الو، السلام عليكم جي السلام. شهزاد عالم خبركم جي تاسو خدمت وای لا دي سپیڅه چی شو جي سپیڅه مریض دی هغه دی او خبر راته کوه په هغه پسې روانې که نه لاندې بل ځای ته نه نه زه خو شهزاد عالم یم جي اروای ټي والا ها او جي او صحیح وروره هغه دسې دی چې اوس مریض دی پوه شو دی دغه دی پروت دی ښه جي او نور ور سره سوق سوق دیجی بس تیر شدی بس مرور چی خبره که زخم بزی نتیر شدی تعلیب خبری کوم سیده نو ما تا پتا دیجی خو مای چی استر دیمان سدی یا مطالبات سدی دقا یو تی اروائی والا تیوی جی جی اروائی نیوز والا او نور تاسو سره دغه خو نشته چې کسه خبر یا سي چې مالګ راکړي چې وچلو زمون خدا خبر ده چې زمون مشران مذاکرات شروع کړي چې کوم ځای کې تعامل کوي اسی خجی زمون سي سپایر دي خجی او دوی موږ ته بیا خپل علاقو ته اجازه شوې ده چې تاسو کله شي خپل علاقو ځرګیدې شي خجی مترا خطلې دي او د څه غره کې دا مېله رااله بس کې تاسو اسمان دي او لاندې راغله نور دې زمون نشتي کنه جی جی دا خبره زمونږ غوښته ده خا او نه په تاسو سره پرې دی چې نه لا پیلال تاسو سره دی یا تاسو سره ډیماند دی زه زمونږ کې سپان نه دا زمونږ رونه دي خا زمونږ کې سپان نه شته نه خو زمونږ دا خبره ده چې زمونږ مشرانو خبر روانه ده دغه کو سره جی او هر مصري خبر روانه ده نو دا غلطی کړې ده چې کومه په تاسو سره راځي چې زمونږ ته لا نه ځانې ته پتنی ورغلي خا جی ته دا خبر څه کوله چې دغه نشر کا بالکل غنا خجی نو دا څنګه دی زما په اسمو دی ما ته د نشې کوی شو دا اوس څنګه نشو خدای سره زخمی دی خجی دولت نشي دی مونږ ته پوښتو او دا هغه مرګري چې هغه بیکار دی په سرحته نشي خجی روان خلک یې هغه راځي مونږ ته سره سپارو درته کوي ان نه يم دلی زما سره خل دې در روان شي بي بالکل او واو چې لکه تاسو مذاکرات روان دي جی جی خجی او خجی نو دا څنګه د غلطیانې دي چې زمونږ سره سیس پاره په دې کې زمونږ پټه نه کوو موږ ته زمونږ د مشرانو سره پیدا اجازه نشتی خجی او دا پولیس ته پوه چې دا زمونږ رونه دي او ان شاء الله تعالی خو په دې سره خې در سوتو و دا کړه مریض دی موږ ته چې په دې کې چې موږ یې در کوو او زه یې په خپل ځای خل غل مو بیا غوا ته وادو په بس موږ یې په خپل ځای او دا به زه د چا د طرفه کوټ کوم ملک نن بور سره یا دا بور سره چا ور کوم چې دا سوک کې دا خبره جی جی ها جی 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 کنا شرکه چې مال طالب سره یو طالب سره خبرې وکړي ها طرفه او زمونږ ترجمان او زمونږ خلک وو زمونږ سره طرفه چې نشتی پیدا تاسو دا غوښته خبره وکړه کنا خجی نو نظامی خلک چې دلته راغلي نو د دغه طرف نه ورکه چې مال یو تادی په تاریخ طالب کو چارو کې ته دا خبرې وکړي خجی ټیک ټاک د دې سوي سره زما خبرې کې دي شي جی او ورکه با دغه ورکه تر سید له